ډیرو قدرمنو او عزتمنو مینوالو په پښتو او پښتنو مینو مینا خلوص او سلام مې واخلئ. السلام علیکم. دا یو زوړ غزل دی چې سپرلی د پیزا ځکه ګلوري نه غوندې ښکاري. سپرلی د پیزا ځکه ګلوري نه غوندې ښکاري، لیلا د خیال په برید مې ماجبي نه غوندې ښکاري. سپرلی د پیزا ځکه ګلوري نه غوندې ښکاري، لیلا د خیال په برین به ماجبی نه غوندې ښکاري. او نظر مې دوکه نه خوري ما د خاص موده کړي، نظر مې دوکه نه خوري ما د خاص موده کړي، کانټي د خپل بدن را تخوري نه غوندې ښکاري. نظر مې دوکه نه خوري ما د خاص موده کړي، کانټي د خپل بدن را تخوري نه غوندې ښکاري. او د حسن تجلو ته مې نظر د سترګو بریخي، د حسن تجلو ته مې نظر د سترګو بریخي، وجدان کې مې خیالونه مینه مینه غوندې ښکاري. او ای دې ته شوخي نه وای چې ټول به ګوته په خوله شي، ای دې ته شوخي نه وای چې ټول ګوته په خوله شي، قدم چې په مکیز واخلي نیازبینه غوندې ښکاري. او پرخادو په دې پوهه چې همت کې برکت دی، پرخادو په دې پوهه چې همت کې برکت دی، د غر په نړولو کې شیرینه غوندې ښکاري. او غمګین د چا اوږدو زلفو ټالونو کې زنګېږي، غمګین د چا اوږدو زلفو ټالونو کې زنګېږي، د عشق دا مرحله ورته حسینه غوندې ښکاري. سپرلی د پیزا ځکه ګلبرینه غوندې ښکاري، لیلا د خیال په برید مې ماجبینه غوندې ښکاري.